جګړو په دې ګرم فصل کې د مرګونی جګړیزو ماموریتونو لپاره چمتو شوي دي. لسونه تازه دمي سرتیري چې د افغان پوځ یو ما تیر جوړکړي ځانګړي ځواکونه د شپاړسو نویو سختې پوځي روزنې وروسته د هېواد ساتنې او د مخالفینو پر وړاندې د جګړې لپاره ماس په ماشه شوي. یو سرپنځه ډېر سرتیري چې شلې ښځې دي. عزیز او سکینه د تازه فارغ شوي زموږ دوه تازه دمي سرتیري دي. دواړه تر دې وړاندې هم په پوځ کې کلونه تجربه لري. دوی وایي چې د سولې لپاره جګړه کوي او خبرداری ورکوي چې له هغو کسانو سره به د ټوپک په ژبه خبرې وکړي چې د هېواد امنیت غواړي. موږ بهترین تجهیزات لرو او بهترین تمرینات دیدیم. ما همیشه آماده هستیم که در کالوی برادرمان دوش به دوشانه به شانه بجنگیم و از کشور و از خاکمان دفاع کنیم. هر حضر این لحظه با سنگر می روان پیام ما به طالبان همین است که سلاح خود را بگذارند. زورش خان به ما نمی رسد. ما با تجهیزات این جهان را تمرینات عالی پیشوانه روزد در میدان تعلیم ما تعلیم بیم حرفریزی کردیم و این روز می رویم به میدان مبارزه تا دشمنان وطن را از این وطن نبرد. پیچلی شپنی عملیات، خوبی عملیات، به دخمن پرمین کزون بیرونه، تصفیه، کمین، اوله پرمختل و وسلوز خد کاروان زنگوالی، حقیقی چه دو غصفتی رو پکی مسلکی زدک بکرد. فرد دکی موضوع و خطاعت خاک ما بر شهادت آماده شد. اما ما نمی خواهیم که شیطه، ما می خواهیم که زنده مانیم، تا دخمن سرکوب کنیم و اجازه نتیم که خائن دشمن مکار و دشمنی که برای خارجا و بیرونا کار میکنن بالای مردم ما مسلط کرد. ملی دفاع وزیر بیاوایی چه طالبان کل حمدیشی کولی به زور لاره روزی بلازه تر لازه کرد. دو دوی پر باور نره یو افغان یو افغان روزیانو تر شد. طالبا از جای خشونت به عدد خود نمیرسند. درد و آلام مردم ما را بیشتر می سازند ولی امکان نداره که اینا به هدفشون خود برسند. ما مصمم به دفاع از افغانستان هستیم. نیروهای دفاعی و امنیتی افغانستان که فرزندان مردم افغانستان هستند اینا مصمم هستند با اراده خلل ناپذیر دارن از وطن دفاع می کنند. افغان ځانګړو ځواکونو په تیرو کلونو کې له یوولسو زرو زیات ځانګړي عملیات ترسره کړي دي. د ولایتونو د سقوط مخه یې نیولې او د مخالفو ډلو پراخ بریدونه یې په شا تمبول دي. دوی وایي چې د خلکو د ارامتیا او د سولې د رامنځته کېدو لپاره یې بسنه پورته کړي او دا موخه به د سر په بیه ترلاسه کړي. دا سرتیري په داسې حال کې د جګړې لومړیو کرښو ته د تګ لپاره چمتو شوي دي چې اوس مهال شاوخوا 15 ولایتونو کې د افغان پوځیانو او طالبانو ترمنځ سختې جګړې روانې دي. خو افغان پوځ وایي چې د خپلو همدغو سرتیرو پر مټ به طالبان په ګونډو کړي. افغانستان ملي راډیو تلویزیون د ګډو جګړیزو زده کړو مرکز